Claro, farish musannifa da bayan do tawtiya o tamhid balaghat taqsim do balaghat ul kalam na pa shuru kra o taqsim do balaghat ul kalam ki no oy vel wala hatar pani balaghat de balaghat ul kalam do para tarafani do taraf de do taraf ala یو طرف اعلی دی و اسفل بل طرف اسفل دی سنگا پا دیت شان سرا بلاغت الکلام یا کلام بلیغ پا دیت صفت دی بلاغت کی ہے دی ترقی کردی پس دلی جا اعلی تا بیدا غیر اللہ پاسا اول مرتبه دا بلاغت نشتا دا یو دیت ویلی کی اعلی فوق اللہ فوق فوق بل اگر کلام بلیغ دے کلام بلیغ دے انحطاط دے مرتبہ دے بلاغت کی برنکت راغلے دے راغلے دے راغلے دے راغلے دے دس جیت رسی دلے دے دا غین اخکت دا آخری اگر ابتدائی مرحلہ دے بلاغت دے دا غین اخکت بلا مرتبہ دے بلاغت نشتا د اسفلو وی د دې اعلی او د اسفلو په منځ کې چې کوم مراتب د بلاغت دي دې ته اوسه نو د دې تقسیم نه تاسو معلومه شو دا کلام بلیغ دا په اعتبار دا مرتبه د کلام بلیغ دا کلام بلیغ په اعتبار د مرتبه سره پدې باب د فساد پدې باب د بل پدې بلاغت کې دا کلام بلیغ په اعتبار د مرتبه سره په بلاغت کې دا درې قسمه دي اعلی اوسط اسفل یا د څه وایم اسفل اوسط اعلی نو وجه حصر دالي دا کلام بلیغ په خلی نه وي یا به دا مشتمل به وي پا آغا ایوا مرتبه ده بلاغت بانی پا آغا مرتبه ده بلاغت بانی چه ده آغا نخکتا مرتبه ده بلاغت نشتا یا و ده مشتمل بایی پا آغا مراتبه ده بلاغت بانی ده آغا نلپاسا پا ده مرتبه ده بلاغت که ترقی کرده کرده ده سجه ترسیده لیو چه آغا نلپاسا بلا مرتبه ده بلاغت نشتا او کده پا ده ارتفاع ده بلاغت که د شندازي تر سدينو چې دغه نه لپاسه بل مرتبه د بلاغت نشه دا اعلی کپدې انحطاط کې انحطاط د بلاغت شي د شي مرتبه تر سدلو دغه نه کته بل مرتبه د بلاغت نشه دا اسفلو او دا اعلی اسفلو په مس کې چې کوم مراتب د بلاغت دي دا اوسط دي دا څه شری اوسط دي او سور استاد څه فهم د پر یو مثال اوس دا کلام بلیغ دي دا مقام تقاضا کوي په دې کې ته لس نقطې د فساد او بلاغت ذکر کوه که دغه لس ونه تا ذکر کړه نو دا اعلی که دغه لسونه یو باندې مشتمل شو یو باندې دا اسفلو او که نه دې مشتمل شو دوو باندې دریو باندې څلورو باندې پنځه شپږ اووه اته نه دا اوسط دا اوسط اوس وی اعلی څه ته وایي طرفان تسنه طرف دا په معنا د مرتبات نو د دې لپاره دوه طرفه دی یو طرف یې اعلی دی بل طرف یې اسفل دی طرف اعلی هغه ده چې دا بلاغت الکلام په دې مرتبه د بلاغت کې څه اندازې ته رسېدلې د هغې نه لپاسه بله مرتبه د بلاغت نشته منتها الیه د بلاغت او طرف د اسفلو هغه دی چې د هغې نه لاندې بله مرتبه د بلاغت نشته اوس اعلی څه ته وایي وهو حد الإجاز وما يقرب منه وديك دو تركيبنا دي وديك دو ترجمة دي يو تركيب يو تركيب تفتدوني سبت غوي
و خود از زمین را جده چه تا؟ دی آلاتا وکی ده ده حد دولی جاست پا میز که پریده نو و آتفا ده ما که و ما یک رو بمیلو هو ده ما یک رو بمیلو هو آتف ده پا دی هو بندی او ده من هو زمین راجی ده چه تا دی آلاتا دی آلاتا راجی ده اوس بیا دا دوانه دا حد الاجازی دا خبر ده دا پار دا مقتدا مرضو چه اغا کلا هما ده اوز بانه دا شو و هو دا غا آلا و ما اغا شه یک روبو قریب ده من هو ده آلا تا پا ده چان سر آلا نده بلکه سر حالی ده آلی حد کلا هما حد الاجازی دا غا دوانه اغا مرتبه ده چه بیانی اجاز اوز ده حد الاجاز مستقصه شو قرآن پاک دا تفتزانی سیبا دا غا ترکیب که او دا غا ترجمه شو فرق برو سبایده هم نو بنا پا ده ترکیب بانی بنا پا دا غا ترجمه بانی او غری دا حد الاجاز دا مخسن ده دا غا آلا و ما یقرب من هو دا دا غیده پرسه شو اقسام شو حد الاجاز دو قسم یو آلا ده بل اغا ده چه قریب دیدی آلات عالی دی او دا دوانا چه دلو مرتا اجازه موزی لغیری دی او مستق دا دلو پرا مجموع قرآن او دویم ترکیب دا نور شرحینو اغوی ترکیب دیسی گئی و هو زمین راجی دی آلاتا حد الاجازی مضاف مضاف له دما ما توفنا لي وما يقرب من هو دعت دي قريب تجي حد اجاز دي من هو زمن راجد دي حد اجاز سان زكا اصل وما توفنا لي كي قرب دما توفنا لي اصل وما توفكي قرب دما توفنا لي دي السلام عليكم السلام اصل فمرجي كي قرب دما جي دي دا اغتها نو اوز دي معنا دا شو و هو دغه آلو حد اجاز دی و ما بل اغه دی چې یقرب و قریب دی چاته دی حد اجاز سان او دا حد اجاز مستحق قرآن دی و ما یقرب منه قریب حد اجاز سان حدیث قدسی شو اغه دی بیانی اجاز نه دی بلکې قریب الی الاجاز لکه حدیث قدسی دا لیکن اوس وګورئ دا په دې تفتزانی باندې اعتراض دی اصل په مرجع کې قرب د مرجع دی اصل په معطوف کې قرب د معطوف نه لري حتی دا ضمیر بعید ته ولې راجع کوي اعلی او دا عطف چې دی نو ما یقرب منه دی بعید ته ولې کوي چې وهو دی دا کارونه دا تفتزانی څه ولې کوي د هغې دپاره وجه دوه دی یو خدا دی هغه وایي که چېرې دغه زه وما یقرب منه عطف کو په دې حد اجاز باندې ضمیر را چې د حد اجاز سه دسې وایو و هو دا اعلی حد اجاز دی وما یقرب منه دی نو دا تقسیم د اعلی حد اجاز ته الی نفسي راغی وما یقرب منه ته څه دی الی غیر راغی ځکه وما یقرب منه خو اعلی نه دی هغه څه شی دی عالی دی که چېرې دغه ترکیب چې زه ونه کړم بیا لازم کېږي تقسیم د شی الی نفسه و الی غیره نو د دې د وجې نه زه وایم چې ما یقرب منه دا عطف دی په دې وهو باندې او ضمیر راجي د دې اعلی ته نو دا تقسیم په اعلی کې رانغی بلکې دا تقسیم په دې حد اجاز کې راغی حد اجاز چې دنو دوه قسمه دی یو چې دنو اعلی دی بل وما یقرب دا تقسیم د شی الی نفسه و الی غیره رانش ځکه دا ترکیب کوم پوهیږي هغه البته اوس په دې تفتزانی باندې هغه نور د دې نه جواب کوي
هغه دا چې هغوی وایي چې وهو دا تقسیم په اعلی کې دی. اعلی دوه قسم، یو حد اجاز بل وما یقرب منه. نو هغوی وایي چې دا اعتراض به ستا اله ورې کېده چې د دې اعلی نه دته کې اعلی حقیقي مراد وي. مقسم په دې مقام کې اعلی حقیقي نه دی، بلکې مقسم په دې مقام کې ما یطلقو علیه اللفظ الاعلی مطلق اعلی. اس ترجمہ کا وہ دا مطلق اعلی حدی اجاز دے وما بولا دے چا قریب دے دے حدی اجاز سا چا اغا اعلی اضافی دے در تو سکر نو تقسیم دا مطلق اعلی را غی اغا اعلی حقیقی تا اعلی اضافی تا نو تقسیم دے شیخ الى نفسی و الى غیر الى نغی نو دا حدی اجاز دا اغا اعلی حقیقی دے چا فوق اللہ فوق فوق ہو وما يقرب منه دا على اضافي دي اغه په نسبت سره چا دا اغه ما دارت نه په نسبت سره ما فوق دا نو تقسیم دي شي الى نفسي نو معنا دا چې وهو دا مطلق اعلى دا دوه قسم دي یو حد اجاز دي چې دي ته على حد کې وي فوق لا فوق فوق او بل وما يقرب منه چې اغه على اضافي دي نو تقسیم دي مطلق اعلى راغه نو انت یو على حد کې دي او بل على اضافي دي تقسيم الشيء الى نفسي والى غير نفسي. بل اعتراض قد بني تتزني بني دا ورديكي هذا دي دري نور بني دا اعتراض نشتا ولي زكا اسوا هو دا تفتزني سبت جمع دا شو وهو دا ما توفنا لي وما يقرب منهما توفدي ما توفنا لي سر ما توفنا دا مبتدا حد الإجازة دا ولا خبر دي وزا مسألة ذاك ايه ودي مبتدا او خبر كي احتمالات عقلية سلور سلور دي وقام احتمالات عقلية دري دي ويا يوم موجود دي بطريقة دا كسرة سرة دوين موجود دي بطريقة دا خلال سرة دري مجرد دي احتمال عقلية بخارج كوجود نلري هاكم يو دي دا تعدد دا مبتدا تعدد دا خبر سرد تعدد مبتدانا دا كثير شوية پا استعمال كلام نرمك دوهم تعدد مبتدا تعدد دا خبر سرد واحدة دا مبتدانا دا من اغلي دا پا كلام نرمك نحو قوله تعالى وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد يو مبتدا دا پر اخبار كثير آتك رغلي اسراشا چدا تعدد دا مبتدا مبتدا متعدد سرد وحدت ده خبر ده ده مجرد احتمال عقلي وخارج كجون دلري نو تفتزاني بان اعتراض وردي جستر با تركيب باندي تعدد ده مبتدا راغي مبتدا دوا يو هو ده بل وما يقرب من هو ده خبر ده تكي يو ده چه حد الإجاز ده نو تفتزاني سب ده غينا ده جواب كي يغا وي تا تا چا وي لده چه ده حد الإجاز غدا پرا حد الإجاز ده خبر ده مبتدا محدود پرا نو كي جي تدري بردانگي وهو وما يقرب منه منه كي اللهم حد الإجازي بيا دا جملة خبر وكل شيء دا أغا مبتدا دا پارا نو تا تعدد دا مبتدا سرد واحد دا خبرنا آم پا دي جرانا رأي داشو پا خبر پايا كنا پايا نو وما وأسفل أول مرتبة أسفل دا وس أسفل وس دي وهو ما أغا مرتبة دا إذا غويلة كرشي تغير كرشي دا دي كلامي مليق أنه دا دي مرتبين نو بیا اعتراض ورده گیلا ما آقا دا تغییر مرتبه دا کلامی بلی که دو طریقه سره کلا پوش تاوری سره کلا خکا تاوری نو تو چوه تغییر پده که او شیل تاکا برا الا ما دونه هو آقا مرتبه ده چه آقا ده دینا خکا تاره بیز زاد ده دون سره بیز زاد اوله گوا نو بیا دا مشابه که گی پدیز دو بلغاو بیا اصوات الحیواناتی آقا اصوات دا باقی حیواناتو سره ده ده مطلب داری اگر ای ده مقام تخصیصات لس نکتو پنز نکتو ده فساد بلاغات کهی ده کلام مستمیل امور دول و یو نکتی باندی اللهم سر کلام بلیوشو اوز اگر یو نکتی پکیم تلری کی ده بلکل اگر نکتی ده فساد بلاغان خالی پادی شو بیا ده بلاغا پنیز باندی ده تا کلام ده انسان نوی با ده توی چه ده سشده ده یو کلام ده سه کلام مشابه ده اغا اصفاد ده حیوانات سره لکه ده حیوانات ده خلینه یو صوت و زی چه اغا خالی ده نکته ده فصال بلغن نه هست نغن نلری
د کریم دا دا چې د دې ته سره کلام جوړ وای په دې باندې دا اعتراض ور دي چې دا تعریف د اسفلو دا مننه شو داخل شو په دې کې اوسط دا مننه شو د خل نه نه داخل شو په دې کې اوسط څنګه اوس وګوره دا مقام تقاضا د دوه نقطو د فساد کوي دا کلام موږ مشتمل په هغه باندې ورځو یا په دې کې موږ په دې کلام کې تغییر وکړل دون طرف ته څنګه تغییر وکړل هغه یو لرې کړلو په یو نقطې باندې مشتمل شو نو ته وایي چې هلته هلته بیا اصوات الحیوانات دغه تاریخ د اسفلو په هغه باندې ساده کیږي او اسفلو نه ده نو جواب دا دی دلته مراد د دون نه څه دی دون بالذات چې ته ښکته کوي بالذات دغه مرتبې ته هلته هلته بیا اصوات الحیوانات اوس هلته کې یو نقطه چې دلې کړی دی نو بیا ښکته شوی دی نو بله نقطه د بلاغت خو شته که نه نو هلته که بیا هغه اوسط بعد بیا هلته کې د اوسط نه اسفلو جوړه شوه اسفلو جوړه شوه او هلته هلته بیا اصوات الحیوانات هغه نه دی نه نو اوس دې تا ته وایي چې ښه و بینهما د دې طرفینو په منځ کې اعلی اسفلو په منځ کې مراتبو ډېر مرتبې دي مراتبو کثرتو ډېر مرتبې دي هغې ته د دوی په اصطلاح کې اوسط وایي نو د دې ځینه تاسو ته اوس معلومه شوه چې دا کلام یې بلې درې قسمه دی اعلی اسفلو اوسط دا درې قسم دا راځي وتتبعها وجوه اخرى وتتبعها اوس دا توتیه تمهید دی دپاره د هغه د بنا د علمي بجل وتتبعها تابع کیږي د څه شی تابع کیږي د دې تابع کیږي د دې کلامي بلیغه وتتبعها تابع کیږي څوک تابع کیږي د دې بلاغت الکلام وایه وتتبعها تابع کیږي د دې بلاغت الکلام دا کلام چې یو ځله مطابقت د کلام په شی راغی هغه اعتبار مناسب سره مقتضا د حال سره دا کلام بلیغ وګرځېده د دې بلاغت فصاحت د وجه نه په دې کې حسن ذاتي راغی د حسن ذاتي د حصول نه وروسته بیا تابع کیږي د دې وجوه طرق اخرو چې هغه نور دی او داسې طرق یې اخر تورث الکلام هغه پیدا کوي په دې کلام یې بلیغ حسنا هغه حسن عارضي چې هغې ته محسنات بجایي دا شو په دې باندې ځوانان دا اعتراض وردی کې ستا په دې خبرو کې تناقض راغی ځکه موږ کې تا ویلو وارتفاع شان الکلام فی الحسن دا راځي د دې مطابقت د وجه نه او دلته کې ته وایي چې وجوه اخرو د وجه نه جواب دا دی هلته کې حسن نه مراد حسن ذاتي و دلته کې مراد حسن څه دی حسن عارضي دی نه نه شو د دې فصاحت او د بلاغت د وجه نه په دې کلام کې حسن ذاتي راغلی و او د دې محسنات په دریو د وجه نه حسن عارضي په دې کې راځي بیا دا خبره یاد لرئ د محسنات په دریو د وجه نه په دې کلام کې دا حسن عارضي به الله پیدا کیږي چې دا حسن ذاتي مخکې په دې کې موجود و د فصاحت او د بلاغت د وجه نه که دا حسن ذاتي په دې کلام کې نو موجود د وجه د عدم فصاحت د عدم بلاغت د وجه نه چې دا کلام نه فصیح دی نه بلیغ دی ته څومره محسنات بدریا دي هغه ټول په یو کلام کې ذکر کوه هغه هېڅ قسم چې دالحسن نه پیدا کوي د دې مثال جوړېږي داسې که تعلیق الدراري الله عنق الخنازیري د ملغلور او امیر په خنزیر خر باندې ته وایه چې هغه حسن پیدا کوي نو دقه څه دی دا حسن نه پیدا کوي نو دا تتبعها ځکه وایي تابع د بلاغت الکلام حسن ذاتی چې متحقق وي د هغې نه وروسته دا راځي یو وفي المتکلمي هر کله چې فارغ شو مصنف د بیان د تعریف د بلاغت الکلام نه او د هغې د اقسام ثلاثه د بلاغت الکلام نه اعلی اوسط اسفلو په شروع وکړه په تعریف د بلاغت فی المتکلم کې نو وی ویل وفي المتکلمي نو دا فی المتکلم جار مجرور د دې هغه موضوع مقدر ماضو دی والبلاغت فی المتکلم بلاغت کنا فی المتکلم په اصطلاح کې ملکه دا کیفیت نفسانیه راسخه ده اوس دا کیفیت په دې نفس نه تکته حاصل لی راسخ دی دا به معلومه نه سنا علامه دارې یخت دور قدر کیږي بها په سبب د کیفیت نفسانیه راسخه په سبب د غیر سره سو قدر کیږي دغه متکلم علا تالیف کلام
هم بلیغن په هر هغه جوړولو د کلام بلیغ باندې یا په جوړولو د هر کلام بلیغ باندې دې قدر کیږي. د دې مطلب دا شو ګوره متکلم دی چې دې کس اراده وکړو زه یو کلام بلیغ جوړوم نو دې کلام بلیغ جوړولی شي که نه که دې بس په کوم یو کلام باندې کس او اراده د دې مطالعه شو د جوړولو کلام بلیغ د هغې نه کلام بلیغ دې جوړولی شو بس پوه شه دا متکلم بلیغ دی که نه شو جوړولی دا متکلم بلیغ نه دی. بیا په ده باندې دا اعتراض وردیږي چې هغه دا ده چې دا تعریف د بلاغت کنه فی المتکلم دا مننه شو دخول د غیر نه داخل شو په دې کې علم او حیات ځکه ته وایې چې دا بلاغت کنه فی المتکلم ملکه ده په سبب د دې ملکه سره قادر کېږي الله تعالی په کلام البلیغ نو دارنګي د دې حیات د علم په سبب د حیات او علم سره دا متکلم قادر کېږي الله تعالی په کلام البلیغ او که په دې کې علم نه و تالیف کلام بلیغ نشي کولی حیا نه و تالیف د کلام بلیغ نشي کولی مړي څوک کلام بلیغ جوړي بیا ها کې با سبب مراد سبب نه سبب قریب سبب ذات په سبب د دې ملکې سره بي ذات نو هغه حیات او علم ووت ځکه اول خدا دی چې هغه سبب د تالیف د کلام بلیغ دپاره نه دی سبب د کلام بلیغ دپاره فقط دغه ملکه دی هغه شرط دی شرط علم شرط دی حیا چتر بشرط العلم والحیات یو ځکه ومنم هغه هم سبب دی طالب د کلام بلیغ دپاره لیکن هغه سبب باید دی او دته کې مراد سبب نه سبب بذات دی. بیا په ده باندې اعتراض وردیږي ته وایې چې جوړول د یو کلام بلیغ خو هر سړی جوړولی شي نو بیا خو هر یو فرد د افراد د انسان نه هر یو متکلم بلیغ شو بیا خو داسې معنا متکلم بلیغ دی بل متکلم بلیغ نه دی نو متکلم غیر بلیغ په خارج کې سره بیا موجود نه شو نو دا هغه جواب دا د دوه جوابونه جوړول د یو کلام بلیغ نه یعنی قادر کېږي په هر تالیف د کلام بلیغ یا په جوړولو د هر کلام بلیغ نو اعتراض وردیږي چې دلته کې الف لام استغراق نشته کلو نشته هغه عادت د استغراق دا استغراقي ترجمه د کوم ځای نه ته کوي نو جواب دار استغراقي ترجمه دې نه کومه تعلیم مصدر د مضاف دی دې کلام بلیغ ته مصدر چې مستعمل چې په اضافه سره قرینه د اهم نه دي هغه محمول په عموم استغراق باندې لکه زد دي زیدن قائما کی هر وهل زما زیل لره دا متحقق دی اذا کان قائما د قرینې دته کې دغه دی چې دا تعلیم مصدر مضاف د کلام بلیغ ته قرینه د اهم نشته فلاني تعلیم نو لهذا دا محمول دی په عموم استغراق باندې دې دپاره ترتیب له مراجعنه شي یا جواب دی د جوړول د هر کلام بلیغ دا ولې وایو ځکه دا کلام موصوف دی بلیغین د صفت سره نو دا توصیف د کلام په صفت سره دا نکره چې وکړل شي د نفی نه وروسته عموم استغراق پیدا کوي او کله کله دا عموم استغراق پیدا کوي دا چې د نو په کل اثبات کې هم مثبت کې هم دا څه وایي عموم پیدا کوي نو دا توصیف د کلام بلیغین سره چې کړی دی او دې دته کې عموم پیدا کړی دی اوس دې ځای نه تاسو ته وایي د هغه نسبت بیانوي په مابین د فصیح او د بلیغ کې نو فعلمه کې فا تفریه ځکه دا نسبت بین الفصیح والبلیغ چې کوم دی بیانوي دې تا ته وایي چې دا د مخکې نه تا ته معلوم شو فعلمه پس معلومه شوی دی د دې متقدمه نه متقدمه څه شی دی چې هغه تعریف د اقسام د فساد او د بیان د اقسام د فساد او بلاغت دی د هغې نه معلومه شوه ان کل بلیغ په تا کې سره هر بلیغ چې برابر خبر نو هر هغه شی چې یطلقو علیه البلیغ خو هغه متکلم دی او کلام دی فصیح چې دونه دغه فصیح دی ولا عکس او دې طرف نه چې دونه عکس لغوي نشته عکس کلي نشته چې هغه عکس لغوي نشته مراد د عکس منفیه نه عکس منطقي نه دی بلکې عکس لغوي یعنی د دې د طرف نه هغه موجبه کلیه نه صادقېږي دا ته نه شي ویلی چې کلو فصیح بلیغ دا نه کوي بلکې بعض الفصیح بلیغ و بعض الفصیح غیر بلیغ دا شو خلاصه خبره دا شو وګورئ دغه ځای کې دې نسبت بیان که په مابین فصیح او بلیغ کې
يوم متكلم فصيح يوم متكلم بليغ ده متكلم فصيح او ده بليغ بمسك نسبته مو خصوص مطلق ده متكلم بليغ اخذ مطلق فصيح عام مطلق دارنج يوم كلام بليغ كلام فصيح ده يوم بمسك نسبته مو خصوص مطلق كلام بليغ اخذ مطلق كلام فصيح چکنه ده عام مطلق بیا قانون داره د کوم شنو په مسکی چې نسبته مو خصوص مطلق دو ماده غواړي یو ماده اجتماعي بل ماده افتراقي درې قضايا غواړي یو چې د موجبه کلیه چې د خاص نه ته چې د مبتدا جوړ کی موضوع جوړ کی عام نه محمول جوړ کی موجبه کلیه ساده کی اوس پر بل جانب نه عام نه چې ته موضوع جوړ کی د خاص نه چې محمول جوړ کی یو موجبه جوړه ساده کی بل صلیبه جوړه ساده کی دا به پدې کې موږ جوړو اول پدې کې جوړ کړي متکلم فصیح او بلیغ ماده اجتماعي متکلم فصیح هم دی بلیغ هم دی زه اوس متکلم یم عبدالوهاب څه شدی دا مخاطب دی زما او دې خالي ځین دی نو زه دې ته القادر زه دې ته وایم زید القائم ما القادر کلام وکړم چې هغه غیر مؤکد دی اوس دغه ځای کې وګورم ما دپاره ویل کېږي متکلم بلیغ متکلم بلیغ ولې وایي ځکه مطابقت د کلام راغی مطابقت د کلام فصیح راغی مقتضا د حال سره زید القائم دا کلام فصیح دی ولې مزرات الخالی دی او بیا چې د نوم بلیغ دی ولې مطابقت راغی مقتضا د حال سره ځکه عبدالوهاب خالی الدین و نو د خالی الدین مقتضا دا دی چې تاکید په کلام کې مو کوه ما نه دی کړی نو لحاظه اوس دغه زید القائم دې دپاره دا زه متکلم یم ما چې زید القائم ویلی دی ما دپاره متکلم بلیغ هم ویلی شي ما دپاره متکلم فصیح هم ویلی شي متکلم بلیغ ولې کلام فصیح راغلی دی مقتضا د حال سره متکلم فصیح ولې ما ځکه ما تعبیر کړی دی د مقصود نه بلفظ فصیح دونه تلاکی دا ماده اجتماعي شو اوس ماده افتراقیه چې متکلم فصیح ویلی کېږي لیکن بلیغ نه ویلی کېږي لکه دا عبدالوهاب خالی الدین دی انکار نه کوي د قیام زین نه زه دې ته وایم ان زید قائم اوس دغه کلام دته کې فصیح دی فصیح ولې دی ځکه خالد المزرات چې تاونه بلیغ نه دی ځکه مطابقت د کلام مقتضا د حال سره رانغی مقتضا د حال سمیا مخاطب عدم تاکید و ما دته کې تاکید په کلام کې وکړو اوس دغه ټایم کې زه متکلم یم ما دپاره متکلم فصیح ویلی شي ولې ځکه ما تعبیر کړی دی د مقصود نه بلفظ فصیح لیکن متکلم بلیغ ما دپاره نه شي ویلی متکلم بلیغ ولې نه وایي ځکه ما دلته کې متکلم بلیغ دلته ویل که نه چې هغه طالب د کلام بلیغ کولی شي دا کلام بلیغ دی د دې د وجه دکه ما د افتراقیه شو نو لحاظه اوس دا ویلی شي چې کلو متکلم بلیغ فصیح وبعض المتكلم الفصيح بليغ وبعض المتكلم الفصيح ليس ببليغ صالح بجو جمع جبليا ذكرن يبا ما بين كلام بليغ وفصيح تنسبة مغل مطلق دي أغا كلام بليغ أغاز مطلق كلام فصيح عام مطلق هر كلام بليغ فصيح جزيدش لكن هر كلام فصيح بليغ نشكر زيدي بلك بعض كلام فصيح بليغ زيدي بعض نشكر زيدي اوز ماده ایش ما یا کلامی فصیح هم نبلیغ هم ده لکه زه زید القائم ویم اگه مخاطب چه دنو خالی زین تا دا کلامی فصیح هم ده لکه خالی دن مزرات ستونه بلیغ هم ده زکه مطابی ده ملتزا را حال سره اوز کلامی فصیح بوی او بلیغ بلوی لکه زه زید القائم ویم اگه مخاطب منکر تا نو دا کلامی فصیح ده زکه خالی دن مزرات ستونه بلیغ نره زکه مطابقه ده مقتضا را حال سره نره